زه د وخت د تورو شپو سره په جنګ یم زه د وخت د تورو شپو سره په جنګ یم لکه لمر تورو تیارو سره په جنګ یم د الفت پلوشې ویشم په نړۍ کې د الفت پلوشې ویشم په نړۍ کې د نفرت له فلسفو سره په جنګ یم لاروی یم د توحید د کاروانونو د باطلو عقیدو سره په جنګ یم زه د مینې نغمې وایم شاعر یم څوک چې جنګ غواړي هغو سره په جنګ یم څوک چې جنګ غواړي هغو سره په جنګ یم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو درنو راغلو مشرانو ځوانانو په خاصه توګه توراب صاحب او د کوزي پښتونخوا نه راغلو شاعرانو او لیکوالانو ته ډېر ډېر سلامونه او درناوی وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمنده اوسئ دا چې د توراب صاحب د کتاب د مخکتنې په مناسبت سره راټول شوي یو نو دا زموږ دپاره د ویاړ ځای دی د افتخار ځای دی د خوشحالۍ ځای دی ځکه چې موږ په دې دردېدلي وطن کې د دې ډېرو سختو بهیرونو راتېرېږو خو بیا هم داسې یو څوک لرو چې زموږ وطن یې نه دی هیر او خپل وطن ته خدمت کوي او نړۍ ته دا ثابتوي چې موږ که هر څومره وځپل شو که هر څومره د سختیو سره مخامخ شو بیا هم خپل وطن ته تر خپل وس او توانه پورې خدمت کوو نو توراب صاحب ته د دې کتاب ډېر ډېر مبارکي وړاندې کوم او د خدای نه ډېر عمر ورته غواړم الله دې ډېر عمر ورته ورکړي یو بل شعر دی چې لکه زمریان دي خو یو کېږي نه دا شعر یو څه مخکینی هم دی خو ډېرو خلکو خوښ کړی و نو ځکه مې وغوښتل چې یو ځل بیا یې ووایم لکه زمریان دي خو یو کېږي نه لکه زمریان دي خو یو کېږي نه د یوې مور بچیان دي خو یو کېږي نه د ځمکې هر طاقت یریږي ترې د ځمکې هر طاقت یریږي ترې داسې نه راندي خو یو کېږي نه د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کېږي نه د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کېږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کېږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کېږي نه بدو ته بد او ښو ته ښه وایي بدو ته بد او ښو ته ښه وایي ډېر هوښیاران دي خو یو کېږي نه ډېر هوښیاران دي خو یو کېږي نه مننه ډېره زیاته دا چې ډېرو مشرانو غمجن شعرونه وویل نو ما وغوښتل چې یو نظم ووایم د مجردانو حال پکې بیان شوی ده نو که د مشرانو اجازه وي نو هغه نظم به تاسو ټولو ته ډالۍ کړم ستاسو ټولو اجازه ده نو ستاسو ټولو په اجازه د نظم عنوان دی د مجردانو حال زه بنلی ونی کېږم او دا شعر د هغه ځوانانو ته ډالۍ چې پلرونه یې دلته نشته او توراب صاحب ته وایم چې د خپل کشیري زوی هم غم ورخوري چې کشیری زوی هم مجرد دی زه بنلی ونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپوش شوي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې د وخت د لیوني هم ښځې وکړې واده یې وکړ په دې دومره چینکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپوش شوي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې د وخت د لیوني هم ښځې وکړې واده یې وکړ په دې دومره جنکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ښه سم په سمه ځوان یم او په یو دوه کې حیران یم دلته څه ډېرې لانجې دي رواجونه زولنی دي 14 مشران دي هر یو مشر بیا دا وایي چې زما نمبر دې مخکې زه تر څو به انتظار کړم یوه ورځ چې نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم
زه بنه لیونی کېږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خواته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده زه بنه لیونی کېږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خواته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده چې واده مې ورته یاد کړم بیا په ځان هم ډارېږم زه بنه لیونی کېږم او زه بنه لیونی کېږم چې ښایسته جونې پیدا شي نو په زړه زما رڼا شي وایم ښه شوه کار خو وشو چې د پاک الله رضا شي د جنۍ سره واده کړم خو موده وروسته خبر شم د هغې جنۍ واده مبارک شه مبارک شه د خوږې جنۍ واده زړه کې ډېر شمنه هیله او مرګي ته مې زړه وشي دا ښایسته جونې چې داسې ورځ په ورځ باندې ودیږي نو زما غصه زیاتیږي کور کې نه وایم شرمېږم زه به نه لیونی کېږم کور کې نه وایم شرمېږم زه به نه لیونی کېږم ستاسو د ټولو توجه نه نړۍ مننه کور مو وده